السلام علیکم ډیرو خوګو مینوالو درنو پښتنو سلامونه احترامات می ومنه ملګرو د امجد استاد سره ناست ما او ډیره د فخر د ویاړ خبره ده امجد استاد خپل چینل کولاو کړی دی په یوټیوب باندې چینو می دی امجد استاد ستار ثوابای افیشل په نوم باندې دی تاسو امجد استاد چې څوره خدمت د پښتو د ژبې په دغه ستار په هغه باندې وکړو تاسو له هم پکار دی ټول له پکار دی چې دغه چینل له سبسکرایب کوي او دغه شکل کې ورته دا ڈالے پیش کئی ہم جو استاد نغمہ اور ستار بانے Thank you.